غایبانه نمازې جنازې په باره کې فضل امین روډ تپوس کړی دی چې حدیث په رڼا کې جواب راکول پکار دی. نو د غیبانه جنازې په باره کې د احناف علماو رایې دا ده چې غیبانه جنازه کول مکروه دي، نه دي پکار. د هغې دلیل دا دی چې نبي علیه صلات وسلام هغه جنازې کړي دي کوم چې څوک حاضر دي، او بېشماره خلک په مختلف ځایونو کې، یعنې په مدینه کې دی، مکه کې خلک وفات دي، مکه کې و نو په مدینه کې خلک وفات دي، په مختلف علاقو کې نبی علیه السلام د چا جنازې غیبانه نه دي کړي، او چې کله حاضر دي نو هغه جنازې نبی علیه صلات وسلام کړي دي. دویم دا چې په کتاب الجنایز کې څومره د احادیثو کتابونه دي نو په هغه ټولو کې د غیبانه جنازو ذکر نشته دی. البته جمهور علما د دې خبرې قایل دي چې غیبانه جنازه کول جایز دي. د هغوی دلیل مشهور حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت اسحمه رضی الله عنه نجاشي باچا چې هغه په نبی علیه السلام باندې ایمان راوړی او د حبشې بادشاه دی، نبی علیه صلات وسلام سره محبت و، او کله چې حبشې ته هجرتونه وشول دوه، نو هغه ډېر ښه ویلکم پورته پاک استقبال کړی د صحابه کرامو، د جعفر طیار رضی الله عنه د دې صحابه کرامو. نو کله چې وفات شو جبریل راغی، نبی علیه السلام تل ملګری دی وفات دی که جنازې کول غواړي؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې بالکل کول غواړم. نو نبی علیه صلات وسلام د هغې باچا جنازه کړې ده. په دې کې وسره د حضرت معاویه بن معاویه صاحب یو بل صحابي دی، هغه وفات شوی دی، نبی علیه السلام په تبوک کې د هغه جنازه موی شوې ده. خو دا حدیث خو ډېر مشهور حدیث دی، ټولو کتابونو کې موجود دی، بخاري بشمول ټولو کتابونو کې، چې غیبانه جنازه نبی علیه السلام د نجاشي باچا کړې ده. دغه دلیل د جمهور دی. احناف علما په دې باره کې دا خبره کوي چې دا ځکه نه ده جایز چې نبی علیه صلات وسلام خو دا معجزه وه چې جبریل راغی او د ځمکې ووهله په وزر باندې، هم د نجاشي باچا لاش نبی علیه السلام ته ښکارېدو، او رسول الله باقاعده اعلان وکړو صحابو ته چې راځئ د نجاشي باچا تاسو دغه وکئ، دا جنازه وکئ. نو دغه ثبوت دی. احناف علما دا خبره کوي چې دا خو د نبی علیه السلام خصوصیت دی، دا غیبانه جنازه نه ده بلکې دا د حاضر سړی جنازه ده، ځکه دا لاش نبی علیه السلام ته ښکارېدو چې رسول الله ته ښکارېدو، نو دا خو غایبه نه شوله بلکې دا خو حاضره شوله. چې حاضره شوله نو غیبانه جنازه نبی علیه السلام نه ده کړې. دویمه دا چې نبی علیه السلام ته ښکارېدو نو صحابه کرامو ته ښکاره شوې ده که نه ده، نو دا خو هم ثبوت نشته دی. په دې بنیاد باندې احناف علما قایل نه دي، جمهور علما د دغه حدیث نه دغه حدیث نه دواړه استدلال کوي. ما کومه خبره وکړله، لہذا جمهور قایل دي، احناف نه دي قایل. لیکن بل طرف ته د کوم چې د احناف علما نن سبا لکه خاص کر علماء دیوبند کې کوم د جهادي تحریکونه دي، حرکت المجاهدین چې پخوا اوس د بل څه نوم وایي، حرکت الانصار ورته که څه ورته وایي، او دویم نمبر د جیش محمد صلی الله علیه وسلم، نو دوی باقاعده خپلو مړو شهیدانو جنازې غیبانه کوي. نو معلومیږي دا چې غیبانه جنازه کې احناف په نسبت باندې کراهت یقینا شته، مکروه تحریمي دي، او جمهور په نسبت باندې جایز ده. بس حدیث کې راغلی دی، لہذا غیبانه جنازه کول جایز به وي یقینا. البته داسې ضروري ځکه نه ده که اهتمام یې ځکه ډېر نه دی پکار چې د نبي رسم زمانه کې اهتمام نه دی شوی. نن سبا چې کوم اهتمامونه کېږي او سیاسي لیډر چېرته وفات شي فرض کې غیبانه جنازې کېږي، نو دغه یقینا د دې کار حوصله شکني پکار ده، ځکه چې داسې عمل نبي علیه السلام چېرته نه دی کړی، حالانکه د رسول الله په زمانه کې بېشماره صحابه وفات دي. لیکن کتاب الجنایز کې په مختلف کتابونو کې دا تذکرې نه دي راغلي چې نبي علیه صلات وسلام حقیقت کې د هغو جنازې کړي دي. دغه یو جنازه نیمه ثابت ده او په هغې کې دغه توجیحات علما کرام کوي، لهذا جایز ده. خو داسې اهتمام چې خلک کوي نو دغه اهتمام نه دی کول پکار. هذا ما عندي والله اعلم بالصواب.